اپلوڈ کړی دا نو هغه کې ماته ستې دی چې نهر ولا وب بلګو او ورکونه بچو هغه ویډیو چې ماته ستې خایو چې څنګه به ویډیو کوي او څنګه به هغه ورک په څنګه چي نو زه به تاسو ته خایم ستې دا ویډیو مې سره پورا وګورم دوستانو دا تاسو کتلی شئ چې موږ ورخ اچوو نو زه به تاسو ته ښیم چې موږ به هغه چې خپل لینډ ته اوبه بیایو پټي ته به اوبه بیایو هغه به تاسو ته وښیم دا ویډیو مو سره غوره وګورئ که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کړئ شیر یې کړئ او کمنټ وکړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ او سره د بیل نشان ووایئ مخته مو وخت نه چې ولا ولا اين هو زور اته کلاش اي ته کلاش اي دا پاتې کې چې فاکه شي ویډیو لایک وکړئ سبسکرایب کړئ دا پاتې کې چې تاسو ته خبرې یم دا رپیتا وکړئ دوستانو غوسه پرې خو دیزي پرې اوبه رانغله دا نهر والا او راځئ چې مخکې وګورو چې کوم ځي پرې اوبه راغلې ده هغه به زه تاسو ته ښیم راځئ ما سره دوستانو دا تاسو کتلی شئ دیزي پرې اوبه راغله نو اوس به مخکې موږ ورته لینډ سیده کوو چې اوبه کوم پله ورکونه شلېدلې وي نو هغه به سیټ کوو ورته رښتیا دا ویډیو مې سره پوره وګورئ دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او سره د بیل نشان ووایئ چې تاسو ته نوې ویډیو په اسانه طریقې سره ملوېږي رښتیا دا ویډیو مې سره پوره وګورئ دوستانو دا تاسو کتلی شئ چې هغه دي کې لغوندې لیک ته اوبه نو هغه به دا کس نور وستولو چې
او بولا لیک لاوند ختم کی چې فاویتی چې او بولا لیک ختم شي نو تاسو بیا مخکې چې مخکې تسرته حل ده هغه باندې تاسو ته هم دی ویډیو کې چرته مزه دا ویډیو سره پورا وګورئ دوستانو دې ته اوس کې لیک ختم کو بولا نو زه به تاسو ته اوس مخکې ویډیو کې خیم چې مخکې څه صورت حال ده تاسو دا ویډیو موږ سره پورا وګورئ او که دا ویډیو مو خوښه شي نو لایک وکړئ دوستانو دا دې کې خو یا اوبه نه درغلي چې اوبه کله راشي نو زه به تاسو ته خیم چې څه حالات دي خو نهر ولا اوبه ډېره زیاته کمه ده نو دا ویډیو به دا ویډیو کې زه تاسو ته خیم چې کله اوبه هغه سر ته وراسي تانه دې پرې خو یا وب نه درغلي چې کله راشي زبردست خیم اوس کې رسې مې سره مخکې لاړ شي چې مخکې وخت لوندې ټیټ کو او دا ویډیو مې سره پورا وګورئ دوستانو دا تاسو کتلی شئ چې دا ورخ مو واچولو نو دا ورخ هم مو واچولو او دا لختې مو ورته صفا کړو رسۍ ته دا لختې زه تاسو ته وښیم چې څنګه لختې ده او څنګه مې صفا کړو دا تاسو کتلی شئ چې دا لختې مو صفا کړو او ډېر ښکلی صفا شولو او دا مو صفا کړو دا سره ویډیو کوي تاسو وای کاڅه دي دا دا کیمرامین صاحب ته دا مو سره دا لغندې غدا بیکار دا کار کی نو بس دا مو کیمرې ګرځونو دی پر سیټ کړه دا اکسلیټر خپرې دا کنه اکسلیټر مې پرې خپرې یال کا سړی ته نه کی دا تاسو کته چې دوستانو چې دا لختې مو صفا کړه دا نو ډېر کولې صفا شو دا دا که سیدا ګند مور تل لري کړه دا دی لختینا او ډېر زیات ګند مور کې نو ډېر کولې صفا شو دا تاسو کته شي دوستانو دا تاسو کته شي چې لختې مو صفا کړه نو اوبو سفر یې نه درغلې اوبو بلغند لیټ راسي دا ویډیو مو سر ته اوس کې رسو چې زه بیا تاسو ته بله ویډیو جوړه کړم نو دوستانو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او سره د بل نشان وي چې تاسو ته نوې ویډیو په اسانه طریقې سره ملاویږي اوس کې مو ته تر بلې نوې ویډیو پورې راکړئ اجازه د لوی الله په امان. السلام.